بنده منم خو د بندګان او بندګی نه منم چې کله راشي در نظر بشم وخت چې کله راشي در نظر بشم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم تاسو به ټول په هر شي سره او په امن به جوړ به تازه به زرن سوات ته راغلی یم سیند غاړې کې یم او ساسو به م غواړي چې راشئ بیا چکر راولګوئ د سر د سیند غاړې ته او یو څو شعرونه به ته ډالۍ کړم. بنده منم خو د بندګانو بندګي نه منم آزاد پښتون یم په خپله ژبه پابندي نه منم او وخت چې کله راشي در نظر بشم وخت چې کله راشي در نظر بشم هسې مې د خولې خبرې سختې دي او دا سوه ځایګیرې ډېر ښکلې ځایګیرې چکر راولګوئ ډېر مزیدار ځای او ډېر ښکلې ځای دي راشئ ورته چکر یې ووئ مزې وکئ اوس.